Assalamualaikum, welcome to Course Exams Stats Instructor Muhammad Talha. په پریویس کلاس کې مونږ کلیپبورډ ډسکس کړو د ایکسل. نن به مونږ دا وګورو چې په ایکسل کې مونږ سلیکشن څنګه کولای شو اند مونږ د کې فار ایگزامپل مونږ سره پلس ساين نه دی کې سونه دا مونږ ډسکس کوو. مونږ سره دلته په ایکسل کې پلس ساين یو سو ټایپس هونته لایک مونږ سره چې کوم تاسو سره ډسپلی کیږي دا بورډ هونته چې کوم پلس نشان دی او د دې مونږ سره یو سپیسیفیک کار دی دا چې مونږ سره د کې ټایپس نورم دي سره 4 to 5 ټایپس نورم دي هغه هم ډسکس کوم چې د دې پلسونو پلس کار څه شي دی مونږ سره او چې کوم دا فرست نمبر پلس دی دا مونږ صرف د سلیکشن نه پاره یوز کوو. لیټس سپوز دلته ما سره ډیټا ده دلته ما یو ډیټا ولیکله ډمی ډیټا ده اوس که زه دې سلیکشن کوم نو زه به د دې پلس سره کوم تاسو او دې کې موږ سره بلکې پلس کم یو دا یو پلس زه دې سره د دې سلیکشن نشم کولی زه دې سره د دې سلیکشن نشم کولی نو دا رنګې اوس که زه دا پلس راشم دې سره زه سلیکشن کولی شم نشم کولی دا خو زه کالم ویډ زیاتوم را زیاتوم نو چې کله هم تاسو سلیکشن کوئ چې میک شور چې مطلب دا پلس ساين وي اکثر بعضې خلک دلته کلیک وکړي اند هغه وي زه سلیکشن کول غواړم سلیکشن سبل سره راشي پکې مونږ سره نو دی ریزن څه شي وي کله هم تاسو سلیکشن کې نو دی پلس یوز کوئ چې کوم دا بورډ ونته دی اند دا داسې ډرا کوئ نو موږ سره به میک شور تاسو دی سلیکشن په اسانتیا سره کولی شي. دې کې موږ سره بل پلس راځي مووینګ لپاره اوس کې یو ډیټا یو قسمه دی چې دلته نه موو کا نو تاسو به شارټ کټ څه یوز کوئ کنټرول ایکس اند کنټرول وی به یوز کوئ لایک تاسو داسې هم کوئ چې په دې باندې کلیک کړئ دلته راشي دلته پیسټ کړئ یو خدا طریقه شو موږ سره ټیک شو دا خو شو که زه یې اسانه طریقې سره کول غواړم نو زه به سلیکشن داسې وکم سلیکشن مې وکړو اند زه فار ایگزامپل دا ډیټا کم دي ته موو کول غواړم نو دلته نه به د کورنر تراشم نو موږ سره به داسې پلس وي ماوس پوینټر ورسره هم شته پلس نشان هم شته دلته نه به سلیکټ کم اند دلته نه به داسې ډریګ کم نو دا موږ سره موو شو دلته نه راولم واپس ټاپ ته اند دلته نه مختلف ځینې موو کولی شي دلته نه موو کولی شي بار نه موو کولی شي خو چې کله پلس راشي اند دا موږ سره پوینټر ساين ورسره راشي ماوس والا نو بیا هلې هم تاسو موو کولی شي نو دا موږ سره سیکنډ پلس دی. داسې تھرډ پلس پکې څه شی دی موږ سره پریویس لیکچرو کې هم ویلو هغه فل ډاون لپاره به چې کله موږ یوز کولو دلته ما یو نیم ولیکلو خان اوس که زه چې دا لاندې فل شي نو دې لپاره به زه د دې پلس یوز نه کوم دې سره فل کېږي نه دې سره هم لاندې نه فل کېږي دې پلس سره کم یو پلس سره فل کېږي که زه د کورنر ته راشم صرف دا باټم رایټ طرف ته چې کوم کارنر دی دې کې چې کله زه په دې باندې کلیک کوم دا رنګې پلس دی دا بلیک کلر کې دی اند دا موږ د صرف د فل لپاره یوز کوو دا رنګې تاسو دې سره فل وغیره کولی شئ. بل پلس دی کې موږ سره څنګه راځي چې کله هم زه د کالم هیډینګ ته راشم نو دا رنګې پلس راځي دې سره تاسو کالم ویډ زیاتولی شئ ویډ تاسو کمولی هم شئ چې کله هم تاسو یو غټ نوم ولیکئ نو دا یې طریقې څه شی لایک دلته نه مو ولیکلو مایکروسافټ ورډ دا یو نیم ولیکلو دا موږ د شو کېږي په دوه سیلو کې خو دا په یو سیل کې دي که زه دلته یو ډاټ هم ولګوم نو موږ سره به دا ډیټا هایډ شي ولې هایډ شو ځکه چې دا موږ سره دا سیل وختي امټي نو ځکه موږ سره دا ډیټا شو کېده دا لیکل شو کېده نو چې کله هم زه چې دا کالم فټ راشي اوس که زه خپله ویډ ورکوم نو کم زیات راځي خو که زه چې بالکل پرفیکټ راشي د ټیکس اکارډنګ راشي نو زه به دلته د کالم باندې دلته ډبل کلیک کوم نو بالکل پرفیکټلی به راشي موږ سره اند داسې که تاسو هایټ زیاتوي رو هایټ زیاتوي نو دلته تاسو هایټ زیاتولی شي هغې لپاره موږ د دې پلس یوز کولی شو د یوز کولی شي. اوس به پکې موږ سلیکشن و چې سلیکشن تاسو څنګه کولی شي سلیکشن چې هم کله تاسو کوئ فار ایگزامپل که تاسو سره ښه ډېره ډیټا وي فار ایگزامپل زه یو فایل اوپن کوم اند دا موږ سره یو فایل دی اوس که یو کس ماته وي چې دې کې ماته فار ایگزامپل صرف یو کالم راته سلیکټ کا نو زه به دا سلیکشن کوم کافي ټایم به ما سره اخلي ځکه چې 3000 ډیټا هم کېدی شي 4000 ډیټا هم کېدی شي نو دې لپاره صحیح طریقې کار څه شی دی دلته به کلیک وکړئ کنټرول شفټ ډاون ایرو به یوز کړئ کنټرول شفټ ډاون ایرو مې یوز کو سلیکشن شو زه واپس ټاپ ته راځم خو زه یم چې سلیکشن ختم هم نشي او که زه کنټرول شفټ اپ ایرو دوباره یوز کوم سلیکشن ختمیږي نو زه به کنټرول شفټ ډاون ایرو یوز کوم اند کنټرول بیک سپیس په یوز کوم نو موږ سره واپس بره طرف ته راشي نو دا رنګ تاسو سلیکشن وغیرہ کولی شي اند تاسو داسې هم کولی شي کنټرول ټیبل سلیکټ کوئ کیبورډ سره یو خو تاسو کنټرول ای پریس کولی شي یو خو دا طریقه ده موږ سره که زه دا نه یوز کول غواړم نو زه به دلته کلیک وکړم فرسټ سیل کې کنټرول شفټ ډاون ایرو اند کنټرول شفټ رایټ ایرو ولې ما یوز کړو چې په رایټ طرف ته نه ما سلیکشن واوستو اوس که زه د سلیکشن دلته نه وکم فار ایگزامپل دلته نه زه کنټرول شفټ ډاون ایرو یوز کوم نو اوس به زه کنټرول شفټ لیفټ ایرو یوز کوم ولې چې زما په لیفټ طرف ته نه سلیکشن هم پکار دی نو دا رنګې تاسو د شارټ کټ وغیره یوز کولی شئ چې کله هم تاسو ټاپ ته ځئ باټم ته راځي اوس که زه ټاپ ته ځم سلیکشن نه کول غواړم نو کنټرول اند چې کوم اپ ایرو دی یوز به وکړم واپس لاندې راته غواړم نو زه به کنټرول ډاون ایرو یوز کوم سلیکشن منه کېږي صرف په د ډیټا اینډ ته راځي نو دا رنګې تاسو دې کې دا سلیکشن وغیره کولی شئ. انشاءالله په نیکسټ کلاس کې موږ فنډ ګروپ ډسکس کوو.